السلام عليكم. ګرونو کتون کو یو زل بیرولو دی غرثه د بوټي مو چکم کرلی و غته بیرولو تاسو ته ملل نه کاله شی او پوښ وی دا ګرو دا نه و بوټه مات کړه دے دا نه و بوټه مات کړه دے مون سے والے دے ګرو دا بو بوټه مات کړه دے نو دی خلکو ته سه نه پکور ته تاسو خپل وی کمنټس کوي چې دا کوم یو خلک دے مو خو ته بلې زیری مار ته ستکړه بده ته سالو مې مشروشه زه زو دارم او ته ته معمولی سي ګوتې سيرا ور خو شوي زه ته ته وشم. السلام علیکم ګران کو تم کو سالات ته څنګه یې صحیح خیر ده دونه نن بوټ ته مو پروګرام کړو خو بیا به کې خزه چا مار کټای کړی و خو شوي زه ته وسه کړو خو چو کوي بیا والیو دا مې ته نبي چیلو نه جوړ کوټول تا نو بچی څوک دو ویډیو ګوره پوښ په نو بس کې چا دې زلونه چې سب بد دا و پسې وځي نو پسې وېسا سنه چې کینم کاز د سی وچی قبول شي وو اکاست اور سی وو کو یو شي ډېر مزابو کې پوښ په نو مو بکی سلور دونی و سو کرے نو مو بکی نه ویو کرو زوتیا کی چار سکتے بس دس زوتیا کی کہ نہ چسم پیدا ہے تن نشتا ہو بوٹی کٹ کے ہی چسم پیدا ہوئے تن ہے کہ نہ وگرا نے ٹول بوٹی والی دی نن مو جم چې دلی رغلی مو ير خوري په کیو کو خوش به بارون په شوه ونه مو یالات به ولو چې سی سوف د خواخ کسي وش په خوش به چا وس زته کړو وګوره ټول بوټي مات کړی دي د بوټي مات ته هم په کیاسي ور کړه خوش به کنه دای سبا مات کړه د سره تلاګي چې څه پیدا ته نه بیانو به خیر د کوم مات کړی وسه خبره نه و خوش به چې وبو ته له کنه شې چولو ته ویلی موتیر متی چوکوی وایره وای ورکو چینو نه مته برابر کو مایره چې سنه سبا کې بیا راوښینو ډیر مزه وو کی خوستا لګی دلی دی خو بس پری دی سوک نه او چې سوک دا ویډیو ګوره بس ځلن وته بد اور وو بس پوښ وی کچې دا کوی و شو ډیر مزه وو کی پوښ وی وګورئ سم خوستا وی چت لګی دلی پکې دي اور اسی وو سبا ټم کې مار کټای پکې کی ونن تی ستوریک ته یا گس 2021 کول دی نو بس خوستا پرون نه سبا راسي وشو ما زا چکار به وره بوټو ته خو بس ورونه په کې کړه بوټو نه دوه کې مت کړی بس مې طرف نو دا غا دې شي سو دو ویډیو ګوره بس نه نو دا بد دو کې به کچې ته کو یو شو په شپې نو موږ ته پاته ولې کې پلان کې کاسته دا خو یې څنګه مو سپنی ویني خو روبو شي رنج بروش رنج کې بروش په شپې کوم شه دلی ته وکي سي سي بس نن مو سم شو غوستا سبا باران وشلو ها اوس ورځ راغلی ان شاء الله باران به وشي او دی بوټو په ذاته پر میرولو دین د ازغنی مو ته نوري ولګوي د بزودي پورا چې د افزیر راوړي نه ازغنی مو نوري پکې شو چې خدای انسانانو سبوس کې او بس دا انسانان پات نه لګي چې د کوم غنه پیدا دي چې دو په کور چې دی په ذات کوي چې را شکو خلکو کړه دې چا کړه دې په ذات کوي دې او دا غا کوي روشي موتی چې پاتې دې په پیدا ملوي دا نه نه یو انسان ته پیدا ویل مې به موتی کزا نو دقه خو دې مې دا د پنشت روشي بوټي موت کی لوړ شي پاتې دې کومې غنه پیدا دي شکور نه کوي ګورې مې او د مخوري او کاز غنه مولګې بوټي مو صحیح اكو نور بوټي مو لګو اوس بو ته وبا چو او ان شاء الله دې نه بعد به په ذات کوو نور دې او چش چی سره را جوړه کی سو کی څوک چې دورانه کې یاره مې او ته کو چې یاره د غلطي ما کوه دې بوډي ضرورت مې به ته روډ بشور نه خیر نو ته کوړ ته اوسه به
او دوی دی په ذات خو تخپل او کته او بس الله یو تمړه بس هغه وای چې یرا چې دو سام شي او د کور نه کوي او بس ته سږی د ویډیو ګورې ته دا وسولو ما والله مال شه بس امين ته بس وبو مو وروچې به موه دانی بوټي مو کورو د سلور پوښې دا وبو ته وروچو او بس تاسو ته مې مخکې یو ځل وویل چې یرا چې څوک دا ویډیو ګورې دا کوم چې دا بوټي دا په چوکو وایي پوښ پی ازلنه ورته په دوا کې پوښ پی که چېرته په ولګي دا چوکو جوړ شو یا بایشتریزې لاندې شو پوښ پی چې موږ ته پته ولګي چې پلانکی کاسو داسې یو نیم کاس بوي چې زلنه دا وچو بدلو به دوا پسې اوسي نو داسې وي چې شا بوي پوښ پی ځکه چې دا دې سړی بچی نه دي دو بیل شون دی مخلوق ته پوش پی او را دا سو متک شین بوٹے دی دا پاکی سر مو دا سی ڈکے ور کو خان یعنی دا بوٹے والے دی شای خوستا لگی دی لی پوش پی او بس دو تے او ساو کڑے دی پوش پی چی کٹکی را کٹکی او بس دو تو سی پورا می دو ویڈیو جوڑا کلا جونے کی موی تو سی او گورے چی را دا سو کو دو تے کی او توسه طرف نو ودو چې د سی وی چې توسه پاته ولګي چې کنه را وګوره د بوټه د سمو وشک کاړ د دقیق کني د تکشینو پټکړې د واجه وچو نو بده نن مو ته چیلونه جوړ کو د ازغنی مو ډیره کې شپه په ځکه چې ازغنی ټټی شي وي دا وچې دي نو ورو ورو کینی نو بس چې څوک د ویډیو ګوره مې تر نه دا وسلو مو سبسکرایب کوي چینل او ایزلن او ته بد دو کې په پښو دو د کوم کاس چې ده چې زه ته کې نو چې خو دې وي ډېر خوستا موسم شو سبا را ست باب ورون نو وشو او ډېر خوستا ورون نو وشو مونږ نن روښو تاسو ای ورنا ای چې نی پټی نه ای بوټو نه نو بس خپای په دې کو چې را سپ پکې زوته کی د بوټي په چوڑو وای پوش په چوکو باندې 4 سوکته بس خنه کی پوش وي دا ډېر بیکار انسان دی پوش چې د مغالات کور کوي دا ویلې د مغالات کور کوي راکته د بوټو سیلې دي نو وګوره تاسو لپاره نو نو بیا ځغني موټر ولې کوښښ وکړ پاتنه نه کې ډېر کو زبره کیږي او نن دا وسوره کوم دی جوړه چکر ته لړو نورې ډېر مزیدار ریس به پوښې اته کوم څه دی کارو دا هغه د کنه وروښو پکې هغه د بلانځ دی کی جوز روان دی